د ښاغلي میر احمد خان په دې حجره کې زمونږ د ټولو ګرانو میلمنو ته هرکلی وایو. هر کله راشئ، ستړي مه شئ، په خیرونو راغلی، سره د ډېر قدر او ډېرو عزتونو راغلی. ستاسو د هر هغه قدم بلا به واخلمه زه زمونږ محفل ته چې په کومو قدمونو راغلی. اول به د معین علي چې زما خوا کې ناست دی د هغه فرمایش پوره کړو. هغه چې څه وایي نو د هغې نه مخکې ما یو بل غزل لیکلی و. یو دوه زنانه په لاره باندې روانې وې، نو هغه یوې د چا ذکر وکړو، بلې ورته وایي زه خوارې وي هغه څه خزونک دی. نو ما وایي چې دا خزونک خو ډېر ښکلی ټکی دی او زموږ په شاعرۍ کې نشته. زه چې کور ته لاړم نو ما قلم او کاغذ راواغسته، په هغې باندې مې یو غزل ولیکه. نو هغه داسې دی چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي، چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي، هر څه مې لګي خو اشنا مې خزونک نه لګي. او چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي، هر څه مې لګي خو اشنا مې خزونک نه لګي. او زه به در ګورم رقیب درته کتلی نشي، زه به در ګورم رقیب درته کتلی نشي، نور چې راوخیږي نظر د خاپیرک نه لګي. نیغ راګوره شیش رسا واخله باڼه تیره کا، نیغ نیغ راګوره شیش رسا واخله باڼه تیره کا، زړګی مې ټوپ وهي دا نښه ټک په ټک نه لګي. نیغ نیغ راګوره شیش رسا واخله باڼه تیره کا، زړګی مې ټوپ وهي دا نښه ټک په ټک نه لګي. او ته چې مې ځان زه دې ځانم نو بیا خورې مې سله، ته چې مې ځان زه دې ځانم نو بیا خورې مې سله. خلک خو وایي چې په خپله غوښه چک نه لګي، او څومره په ناز راته وې صادقه چرته یې ته، څومره په ناز راته وې صادقه چرته یې ته، د انځر ګله اوس خو ستا درک نه لګي. او بل یو په دغه قافیه باندې دی چې ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا، ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا، دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونه کا، ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا، دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونه کا. په لاس کې تور بنګړی لري په غاړه کې زنځیر، په لاس کې تور بنګړی لري په غاړه کې زنځیر، د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه خزونه کا. او بل شعر دی چې د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته، د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته، میکپ دې مشاهده کړه بې نمکه خزونه کا. د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته، میکپ دې مشاهده کړه بې نمکه خزونه کا. او دا ولې دا پسه نسوانیت طرف ته لاړې، دا ولې دا پسه نسوانیت طرف ته لاړې، راوزه د فطرت له کوره ورکه خزونه کا. او صادق وای شډل بدل پختون نه به زار کم، صادق وای شډل بدل پختون نه به زار کم، نامه د پښتنو د کړله سپکه خزونه کا. ډېر زبردست. او بل غزل هم په دغه قافیه باندې دی چې میخونه د بڼو مې په زړه ټک وهي جانانا، میخونه د بڼو مې په زړه ټک وهي جانانا، ستا سترګې ظالمانې خو سټک وهي جانانا. او دا روزي دي کونډې دي کلندې دي نه پوهېږم، دا روزي دي کونډې دي کلندې دي نه پوهېږم، زړه ولیکه زړه ځان پله راچک وهي جانانا. دا روزي دي کونډې دي کلندې دي نه پوهېږم، زړه ولیکه زړه ځان پله راچک وهي جانانا. او هوای ښکته پورته کې ولول شي بیا خورې شي، هوای ښکته پورته کې ولول شي بیا خورې شي، دا زلفې د چورلک خوري که چورلک وهي جانانا. او ته ګوره سام دې هم را باندې دومره زورور دی، ته ګوره سام دې هم را باندې دومره زورور دی،
چې کله راښکاره شي زړه مې ترک وهي جانانه. واه جي واه دا شعر بیا وایي. مننه جي. ته ګوره سام دې هم را باندې دومره زورور دی چې کله راښکاره شي زړه مې ترک وهي جانانه. ډېره ښه جي. او قربان د پښتنو غریبو پیغلو د مستۍ نه، قربان د پښتنو غریبو پیغلو د مستۍ نه، د تمبل په ځای لوبو ته خانک وهي جانانه. زبردست جي. او ګرم نه یم که ستا پام را ګرځوم غاړه تازه کم، ګرم نه یم که ستا پام را ګرځوم غاړه تازه کم، اوس ښکلو پسې هر سړی شپېلک وهي جانانه. او ته لاړې د ګلاب ګلاب سپرلو سره دیره شوې، ته لاړې د ګلاب ګلاب سپرلو سره دیره شوې، صادق دې په سارا ډک سونډک وهي جانانه. واه جي دا مقطع بیا وایي صادق صاحب. ته لاړې د ګلاب ګلاب سپرلو سره دیره شوې، صادق دې په سارا ډک سونډک وهي جانانه.